نیمروز ولایت کې د مسو د قاچاق مخه ونیول شو. د نیمروز ولایت د ډک په ساحه کې د 215 اعظم قلي اردو سرحدي محمدي لی ځواکونو له لوري 15 تنه داسې مهال نیول شوي چې په درې سپا موټرو کې مس په قاچاقي توګه له هیواد څخه پاکستان ته اړول. مزنون کسان به تر لومړنیو څیړنو وروسته عدلي او قضایي ارګانونو ته وسپارل شي. دغه راز پاکستان او ایران ته هم د مسو او پسونو د قاچاق مخه نیول شوي. د 215 اعظم قلي اردو سرحدي محمدي لی ځواکونو له لوري په نیمروز ولایت کې 8 نفره او 4 سپا موټرونه چې 2000 کیلو ګرامه مس او 50 دانې د خښتو په شکل مس د هیواد څخه پاکستان ته قاچاقول نیول شوي دي. دغه راز د دې لیوا 5 سرحدي کنډک سرتیرو لخوا په نیمروز ولایت کې 2 پسونه چې ایران هیواد ته قاچاقېدل نیولي دي. په دې تړاو نیول شوي کسان به تر لومړنیو پوښتنو وروسته عدلي او قضایي ارګانونو ته وسپارل شي. په یو بل لنډ خبر کې اورئ چې د 215 اعظم قلي اردو قومندان د یو پلاوي په مشرۍ د هلمند ولایت بهرامچي ولسوالۍ ته سفر وکړ. د 215 اعظم قلي اردو قومندان ملا شرف الدین تقي وړمه ورځ د یو پلاوي په مشرۍ په داسې حال کې چې د کندهار د هوایي لیوا مرستیال حافظ راز محمد ذوالفقار په ګډون یې یو شمیر مسؤلینو ملتیا کوله د هلمند ولایت بهرامچي ولسوالۍ ته سفر وکړ او هلته یې د همدې قلي اردو اړوند د سرحدي کنډک له قومندان مسؤلینو یو شمیر سرتیرو سره وکتل. ملا شرف الدین تکی د اعظم قلي اردو سرحدي محمدي لیوا ته هم ولاړ او د هغې لیوا له مسؤلینو او مجاهدینو او کارکوونکو سره یې د لیدنې پر مهال د هغوی د کارونو هلو ځلو او فعالیتونو قدردانی وکړه. دغه راز د 215 اعظم قلي اردو قومندان د سرحدي محمدي لیوا په بهرامچي ولسوالۍ کې میشت د سرحدي ځواکونو له مسؤلینو څخه د راپورونو اورېدو پر مهال د هغوی د پیشنهادونو او ستونزو د حل په موخه د هر اړخیزې همکارۍ ژمنه وکړه.